مسله دا ذکر کېده رسول د بشر د افضل وی په رسول د فرشتو باندې د اهل حق وینا معتزله او حضرات دا خبره نه منله فریقین دلایل ذکر کېدل د فریق اول د پر چې کم اهل حق او د دوی وینا و چې رسول د بشر افضل وی په رسول د فرشتو باندې دو دلیل بیان کړي او دریم دلیل ذکر کوي الله فرمایي ان الله اصطفى آدم الله ورکړو آدم علیه السلام نوح علیه السلام آل ابراهیم علیه السلام او د هغه آل اسحاق علیه السلام د یعقوب علیه السلام د اسماعیل علیه السلام د و آل عمران او آل د عمران دو بزرگان تیر شوی دي یو چې کوم د حضرت موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام پلار دی نو آل د عمران موسی علیه السلام دی او هارون علیه السلام دی او دویم چې کوم د عمران د مریم پلار دی نو آل د عمران بیا مریم د حضرت عیسی علیه السلام دی الله فرمایي دی مغره کړي علی العالمین فمخلوق باندې او دا عالمین ټکي عام دی پته لګي دوی د پر فضیلت ملو شو نو په تمام عالم باندې او په دې عالم کې فرشتي هم دي نو دا انبیا غوړه شول په فرشتو باندې تمسک ته اشاره کوي فرمایي ول ملائکه من جمله العالم فرشتي هم د دې جملې د عالم نه دي نو لهدا داتنه غوړه شول اوس اشکال پیدا شو چې ارکل انبیا غوړه شول په دې عالم باندې او په عالم کې چې کوم دی وسره فرشتي هم وي نو دلته آیات کې ذکر دی آل عمران او آل د عمران کې که انبیا هم وو نو په دې کې خو غیر انبیا هم دي بیا خو پته ولګي دا چې نفس انسانان غوړه شول په فرشتو باندې او نفس انسانان غوړه کول په فرشتو خو تاسو نه منئ نه دی جواب کوي وقد خص تاخي سره خاص کړي شوی دي د دې مجموعینا من ذلك بالاجماع عدم تفسير عامه البشر دا غوړه ندي على رسول الملائکه فبقي معمولا به فدې عمل فاتش فيما عدا ذلك دين سوا ولا خفا سره یو بل اعتراض د پکې اعتراض دا پیدا شو چې عالمین کې تاسو تخصیص کو مراد د عالم نه هغه انبیاء علیهم الصلاۃ والسلام د دوی غورواله چې کم دی خو په آل کې صرف هغه حضرات مراد دي چې انبیاء دي غیر انبیاء مراد نه دي نو دا خو عام مخصوص البعض شو او قانون دی چې عام مخصوص البعض دا ځواني وي نو دلته دلیل ځواني شو او په عقایدو کې خو دلیل قطعي پکار وي ځواني خو پکار نه نو څنګه به تمسک صحیح شي ځکه دا خو ځواني وګرځي دا جواب کوي حاصل د جواب دا ده کله عقاید داسې وي چې د قبیله د قطعیات نه آلته به دلیل قطعي پکار وي او کله مسله عقیده د ځوانیات نه به دلیل ځواني کار کوي دلته مسله د تفصیل د چې انبیا غوړه دي او که فرشتي غوړه دي دا مسله تفصیلیه ده دا ځوانیه ده چې هر کله مسله ځواني وا دلیل ځواني پکې کار کوي چې عام مخصوص البعض ولا خفاف ان هذه المساله پتہ دی خبر خفینی دا مساله ظنیه نو یکتفى فيها پدک کافی دی بالادله الظنیه الرابع صورم دلیل ان الانسان قد يحصل الفضائل انسان کله کسب د فضائل کوي والکمالات العلميه او د کسب د کمالات علمیه کوي والعمليه او د عملیه کوي مع وجود العوائق سره د وجود د موانعنا والموانع او سره د وجود د موانعنا چې هغه مانع وي اغه څه شی د بنا شهوه انسان سره خواهشات موجودي والغصب او والغضب او غضب موجودي وصنوح الحاجات او د لپاره مختلف حاجات ظاهر وي الضروريه الشاغله اغه ضروري حاجات چې کوم دي مشغوله کوي عن اکتساب الکمالات د کسبونو د کمالاتونه انسان کې شغل موجود وي خواهشات موجود وي موانع موجود وي داغه باوجود د چې کوم د کمالات حاصلې د سار وختي را منډې وې چې کوم د سبق وې خواهش دا د چې خمزیدار نارمل موسم دی او چې ته اوس کو خچ کنده صادر سر ترا کاغه هل کې را خبر وینا موږ د خوبول د پاره خو نه پیدا دارنګ چې کنده ماسوتن چې خ 15 منه اوخري او بیا صادر سر ترا کاږي او بیا سبا خ وا بانګ الله پاسيږي
طبیعت خدا مني خو لیکن انسان وی نه مونږ د پر نه پیدا لګ آرام وکړه چې کنده بیا را پاسېږه زمونږ رب دې مونږ پیدا کړیو هغه رب زمونږ سره ډېر احسانات دي مونږ نه یری نو مونږ ولي یرکو بیا په نیمه شپه ولاړې چې کوم د الله ته جاړي د انسان خواهش خدا نه مني نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام را له حضرت عائشه سره ډاډه ولګوله عائشه اجازه کې چې زه پاسېږم د رب د پاره دوه رکعاته لمونځ وکړم عائشه ورته فرمایي د الله پیغمبر استا پر اخو مخوخ نه دی خو مې دار چې زما سره یو ځای خو چې ته الله د پاره ودرېږي ستا خوخه د جزمان خوخه ده ان اوس دا سو غواړي چې په خپل بستر کې د خپل اهلیه خناوي او سره د پاسيږي دا د خواهشاتو خلاف دا د طبيعت خلاف دی خو د انسان غضب دی یو انسان نازیبا کارو کې د په جوش کې راغی چوتې کوله ولی بل طرف ته دا خو به اولي خو الته الله تم سوي الغواړي کنه یره جی نشم کول لاس ځکه چې اخو الله مخکې بم دا مسله دی پیش کول غواړي نو دا یاره ور سره نو ځان رامنه د دې موانع سره د دې غضبونو سره د دې خواهشاتو سره بیا انسان کمال ته رسیږي او اخو پرشتو کې نه دا غضبونه شته نه پدې کې چې کده شهوات شته نه پکې خواهشات شته سید چې کمالات پکې وي خو دغه د پر سمانه نشته او طریقه دی چې کمال حاصل ور سره د موانعونه دا اوچت وي د هغه د پر چې کمزې کې کمال حاصل کې وسمانه نشته نو دی وجنه یو چې کم د استاسو علوم دي یو زمونږ د زماني علم یو زمونږ د زماني بل زمونږ د استادانو د زماني زمونږ د استادانو د زماني علم ډیر اوچتو زمونږ هغه چې په کوم مشقت سره علوم حاصل کړي هغه مشقت هم نو تیر کړي او چې زمونږ په زمانہ کې کم علم هغه ستاسو د زمانه نه دی چې کم د تاسو کم سکوي کنه تیار د ارس ملابيږي چې کم د وګړه په کومه بلډینګانو کې ناسي زمون په وخت کې دا چرته دا مثلا کم ځای کې ودونه سہولتونه چرته ولنګر کم ځای کې وي اوس خو ارسته د پر فریو آسان ملابيږي دا خو هیڅ شی نه چې کم دی نو یو هغه علم چې زمون اکابر حاصل کړي اډیر وچتو به هغه علم چې زمون د زمانه خلکو حاصلو اوس هم تاسو کې چې کم د خلک بدر پکې چوته خو مسله دای چې نه تفاوت پکې وي نو دا فرمایي ولا شك ان العباده شك نشته چې عبادت او کسب الكمالات مع الشواغل سره د مشغولتیاو او الصوارف او د موانعونه اشقو دا سخوي او ادخلوا في الاخلاص دا ډېر دخیلی په اخلاص کې فيكون افضل دا افضل ګرځيږي دا خود اهل حق دلائل وذهبت المعتزله والفلاسفه دا معتزله او د فلسفيان او بعض الاشاعره دا وی قول الى تفضيل الملائکه چې فرشتي افضل دي د انسانانو نه وتمسكوا بوجوهن او دوی په سو وجوه سره تمسک کړي الاول ان الملائکه ارواح مجرده دوی وی فرشتي چې کوم دي ارواح دي مجرد ماده ولا نشتي اخونه څه پیدا خو نه دي کامله بالفعل دا بالفعل کامل دی په دې حالت انتظاریه نشته چې سبب پوي کیږي او سبب کې علم راځي او کمال ته ورسي نه بس دا مکمل پیدا دي مبرئه دا جدا دي عن مبادئ الشرور په دې کې شرور نشته ول آفات كالشهوة والغضب دا افات دا پکې نشته وعن ظلمات الهيولا والصوره انسانان پیدا د هيولا او د صورت ندي او پاره کې دانشتي قويه على الافعال العجيبه ډېر عجيبه کارونه باندې قدرت دي جبريل د صدوم 15 خاري او چت کړه اسمانونو ته الټه ویشتره ای وکړي کې چې کم دی ویست په سمودیانو باندې بیا غون الټه پراته نو دا قوي کارونه کولې شي عجيبه عالمه دا عالم دی بالقوائن پر کائناتو کې چې سدي د فرشتو په هغه علم دی ماضیها او آتیها کم چې تیر شوی دي کم چې راضي من غیر غلط او غلطي کې اومنه نو دا کمالات په فرشتو کې دي او په انسانانو کې دا نشته پته لګي فرشتي افضل دي دې جواب کوي ان مبنى ذلك دا تمام چې تاسو نه قصې وکړي دا بنا دي په اصول د فلسفي باندې دون الاسلاميه من فلسفي قبضه کوي دا خو د فلسفي خیال دی چې ارواح مجرده فرشتي ارواح مجرد دي شریعت خدا نه مني شریعت وی چې کوم د اجسام لطیفه دا جسم دی لطیفه اجسام لطیفه کوم جسم اغم جسم دی فرق صرف دا دی چې تو جسم کثیف او هغه جسم لطیف من خدا نه مری چې دا مجرد دي دا رنګ دی وی پدې کې شرور آفات او شهوتونه غضبونه دا پکې نشته نه موږ ټیک دا پکې نشته خدا نشواله چې کوم د ذریعہ د کمال خو نه ده
کمال ته رسېدل سره د دې آفاتونه دا چې کوم دی کمال دی. دارنګې دی وی ظلمت د حیولو د صورت پکې نشته، ټیک ده پکې نشته، انسان کې دا حیولو صورت ستاسو په خیال پکې رالی، بیا د هغې د دې موانعو سره انسان کمال ته رسېږي او پای کې دا نشته. نو کمال ته رسېدل د دې موانعو سره دا کمال دی. دوی وی چې کوم دی دا قوي دی په افعالو عجیبو باندې. نو که فرشتي هغه چې کوم دی په افعالو عجیبو باندې قدرت دی، قدرت ذاتي خو نه دی، دا قدرت الله ورکړی دی. او چې الله ورکړی دی چې کوم دی انبیاو ته الله دغسې طاقت ورکوي، بلکې انبیا علیهم السلام د هغې نه لوی طاقت ورسوي. که جبریل ځمکې ته راځي اسمانونو ته ځي، پیغمبر علیه السلام د اسمانونو نه په بره لاړو او هغه ځای ته لاړو چې کوم ځای کې جبریل مخکې نه شو تللی. جبریل په هغه ځای ودرېد او مخکې ته نبي کریم علیه السلام ته روان شو، هغه لاړ مخکې. نو پته لګي چې کوم دی د دوی عجایبات د هغه نه ډېر زیات وي. عالمة بالقواعد، دوی وایي فرشتې چې کوم دی په دې کائناتو پوهېږي، تېر شوي آینده موږ یې دروغ نه وي. فرشتو کې چې کوم دی خپل کمال ذاتیه نشته، الله چې څه علم ورکړي هغه باندې پوهېږي، بس د دې نه اخوا نه پوهېږي. الله وایي انی جاعل فی الارض خلیفه. نو فرشتو ته څه وایي اتجعل فیها من یفسد. که هغوی ته دا پته وی چې دا محمد رسول الله په شان ته پیغمبر به راځي، هغې به داسې خبرې کړې وي، یا په دې کې دونه انبیا راځي، دې کې به داسې انسانان پیدا کېږي چې الله په دې فرشتو فخر کوي، راشي زما بندګانو تماشا وکړي. فرشتو دا څه پته وه. نو دا خو صرف د دوی خیال ده د فلسفیانو چې دا مجردات دي، او مجرد کې چې کوم د حالت انتظاریه نه وي، دا کامل وي، شریعت دا نه مني. نو دا تمام خبرې بنا په اصول د فلسفي دي، اسلام دا نه مني. دویم دلیل ذکر کوي ان الانبیاء مع کون افضل البشر، انبیاء دا په بشر کې افضل وي. یتعلمون، دوی چې کوم د زده کړه کوي، ویستفیدون، فایده حاصلوي، منهم د فرشتو نه. ګوره انبیاء افضل انسانان دي، خو هغې هم زده کړه د فرشتو نه کوي، پته لګي هغې استادانې شولې. بدلیل قوله تعالی علمه، پیغمبر ته ښوونه کړې ده، شدید القوه، د سخت طاقت خاوند. نو پته لګي جبریل معلم دی او استاذ افضل وي. دارنګې الله فرمایي نزل به الروح الامین، نازلیږي په دې قرآن سره روح امین. او لا شک ان المعلم افضل من المتعلم، معلم افضل د متعلم نه. نو فرشتې افضل شوي. دی جواب کوي ان تعلیم من الله تعالی، اول دا نه منو چې کوم دی چې فرشتي معلمین دي، معلم الله وي. اول ملائکه انما هم المبلغون. دی وخت تاسو درس کوي، استاد ته مسله پیدا شو په کور کې ناست دی، هغه ځای نه آنلاین درس شروع دی، دلته تا تسکرین لګېدلی دی، موبایل باندې درس کېږي. نو ولې دا موبایل ستا نه افضل شو؟ تا ته خو درس موبایل کوي، تا ته خو سکرین درس کوي، نو دا ستا نه افضل دی ولې؟ نه صاحبه دا خو صرف وسیله ده په رسایي کې، معلم دی بل دی چې کوم ځای کې ناست دی، دا خو صرف چې کوم دی ذریعه ده. نه فرشتي چې کوم دی د الله پیغام راوړي، فرشتي معلم نه وي، معلم الله دی. وته دا ویسه نبی کریم علیه السلام جبریل ته وایي ته لږ ډېر ډېر راځه که نه، ډېر ډېر راځه، تسلي به میلاویږي. الله حکم راولېږه ورته وایه وما نتنزل الا بامر ربک، موږ راتلې ځمکې ته نه شو، ځمکې ته چې راځو د الله حکم یې لاړ شه نو بیا راځو، او چې د الله حکم نه وي نشو راتللی. نو چې هغه راتلی نه شي نو تعلیم به د کوم ځای نه ورکړي، تعلیم هغه راوړي چې الله وله ورکړي. نو معلم د انبیاو دا براه راست الله وي، فرشته صرف د الله پیغام راوړي. بیا دغه چې تعلیم الله ورکوي مختلف صورتونه وي، کوم چې اقسام د وحي به انشاءالله تاسو بیا هلته ووایي په دوره کې. اقسام د وحي چې کوم د بخاري اول نه بیا په هغه کې تذکره کوي. کله چې کوم د قسم د وحي دی ډایرکټ براه راست چې کوم د الله پاک خپل پیغمبر ته تعلیم ورکوي، مینس کې هیڅ واسطه نه. او کله چې کوم دی فرشته واسطه شي، بیا د فرشتې راتګ مختلف صورتونه وي. خو بهر کې معلم د انبیاو دا براه راست الله وي. او چې کوم ځای کې نسبت فرشتې ته شوی دی چې علمه شدید القوا، دا مجازن دی، دا مجازن دی، دا حقیقتا نه دی. حقیقت معلم الله وي، نو دا وجه دی د ترجیح صحیح نه ده. دریم وجه ذکر کړي انه قد اضطرد فی الکتاب والسنه، عام راغلی دی قانون په قرآن او په حدیث کې تقدیم ذکرهم، مخکې والی د ذکر د فرشتو علی ذکر الانبیاء، چې د فرشتو د انبیاو ذکر کېږي نو اول د فرشتو ذکر وشي، وروسته بیا د انبیاو کېږي.
آمن الرسول بما انزل الیہ من ربه والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکته وکتبه ورسوله. ملائکتی مخ کے ڈالے ورسوله پسی رستو ڈالے. پتہ لگی ملائک مخ کی ذکر کی کہ لشرافته اگر تیرا اشرف تی. ابدارنگی حدیث دا جبریل کے راغلی تپوس کی چکم دے مل ایمان نو ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسوله. پیغمبر علیہ السلام تک جواب کی ایمان پر فرشتوں باری اور رسولان پر رستو ذکر کی. دا فرشتے مخ کے ولی ذکر کی گی وہی دے وجہ دینا چھ اکرمو و اشرفو. نو قرآن و حدیث کی تقدیم دا داغیر آگلے پر ذکر دا انبیاء وما ذالک الا لتقدمهم پی شرف والرتبہ فدی وجہ دے چھ دا غی رتبہ و شرافت مقدم دے. والجواب ان ذالک لتقدمهم پی الوجود. جواب کی دا تقدم شرافتی نہ دے دا تقدم وجودی دے. فدی کائناتو کی مخ کی پرشتی راغلی دی رستو چکم دے انسانان راغلی دی ناغی پا وجود کی مقدم ہو نزک اللہ دا غی مخ کی تذکرہ کی یو وجہ. دویم او لأن وجودهم اخفا مسئلہ دا ایمانیاتو دا دا مسئلہ دا ایمانیاتو دا او پیغمبر باری چی ایمان داوڑی نو مخامخ و تا گوری نزک ایمانی او پرشتہ خود تا نگوری نو چې ته نه ګوري چې کوم دی او بیا په ایمان راوړي نو دا ایمان عجیبه دی ځکه تی اینی نه او پیغمبر خو ګوري نو په دې وجه باندې چې ایمان د فرشتو اعجب دی په نسبت د ایمان د په انبیاء نه ځکه مخکې ذکر کیږي ځکه خو نبی کریم علیه السلام دی رستنو مؤمنانو ته ایمان دی ته عجیبه ایمان ویلې دی. پیغمبر علیه السلام فرمایلی تاسو ته د چا ایمان عجیبه ښکاري نو صحابه ورته وی چې د فرشتو ایمان به ډېر عجیبه وي. پیغمبر علیہ السلام دا سا عجیب دا آغی خود اللہ قدرتون اینی دا اللہ پا مخ کے تمام پیغامات اینی ایمان راوڑ دا سا عجیب دا. بیا صحابہ بے چی بے بد انبیاء ایمان عجیب این ذکر چی دوی دا اللہ پشان بارے خپوئی. پیغمبر علیہ السلام دا انبیاء ایمان سا عجیب دے آغی تا خو اللہ وحی را لیگی آغی خو ارسبان دے خبر دی وی خجی بیا بعد عجیب ایمان زمن کیوں وستاسو ایمان سا عجیبه ده تاسو معجزات ای نه د پیغمبر سره ناسی. عجیبه ایمان د هغه چا دی چې نه وحی لیدل ده نه پیغمبر لیدل ده اومدقه شانتی چې کده صرف کتاب قرار وی جدا د الله کتاب دی قرآن مقدس وی چې موږ ته منظور دی منګه بر عجیبه ایمان ستاسو ده. عجیبه ایمان دی ته وی چې سی لیدلی نه دی نو آلته فرشتو باندې چې کده ایمان راوړل دا عجیبه دي ځکه چې این نو پیغمبر خو مخې ته موجود دی. دویم جواب او لأن وجودهم اخفا وجود د دې فرشتو خفي دی فالایمان بهم اقوا وبالتقدیم اولا تقدیم سره اولاد. سلورم دلیل دوی ذکر کړي چې الله فرمایي لا یستنکف المسیح ان یکون عبدا لله ولا الملائکه المقربون او اعراء استنکاف ویل شي کنه سره خبرو کې هغه پوزه تراوکی تو خبرو کې نو بلې خو خدای کې چې خو خې نه کې نو پوزه تراوکی دی ویل دې استنکاف نو لازمی معنی دا اعراض یو شیخ وخی نہیں بلتے نہ اعراض کی نو اللہ فرمائی اعراض نہ کئی زما دا بندگینا نہ عیسیٰ علیہ السلام او بیا فرمائی والملائکہ رست فرشتی ذکر کی دا طریقی دا ادنان اعلیٰ توی عیسیٰ علیہ السلام ہم اعراض نہ کئی فرشتیم نہ کئی پتہ لگی فرشتی اعلیٰ دی دا سے کلام کی انتقال ادنان اعلیٰ توی دا اعلیٰ نہ ادنا تا نہیں نہ فرشتی ادنا نہ دی. نو دے فرمائی فإن اہل لسان یفہمون دی پوئیگی پدی فافضلیت دا ملائکو بانی دا عیسیٰ علیہ السلام نا ادھر قیاس فی مثلی قیاس پدے کلام کی الطرقی من الادنا الى الاعلا دا طرقی وی دا ادنان اعلا تا یقال دا سویلیشی لا یستنکف من هذا اعراض نکی دا دی خبرنا الامیر من هذا الامر دا دی امر نا اعراض نکی الوزیر نخ وزیر اعراض کی ولا السلطان انہی دا ادنان فبر لاڑی خود سنوی چلا یستنکف من هذا الامر اعراض نہ کئی دے امرنا السلطان ولا الوزیر دسی سوک نوی اشکال پیداش چہ آیت کریمہ نہ صرف دو نہ معلوم شولا چہ اعراض نہ کئی عیسیٰ علیہ السلام او نہ فرشتے خود فرشتو فضیلت راغ پر عیسیٰ علیہ السلام باندې او زمون مدعا خدا نه زنګ مدعا خدا نه چې فرشتي د افضل شي په تمام انبیاء دلته خو صرف عیسی علیہ السلام باندې فضیلت ثابت شو دی وینا دا خبر دی غلطه ده. ثم لا قائل بالفصل بیا قائل نشته په فصل بین عیسی و غیره من الانبیاء چې فضیلت د فرشتو دی په عیسی علیہ السلام اومنو په تمام انبیاء به وسبنی به غونډ یو جماعت دی. والجواب د دې تمسک نه جواب دار چې ان النصارى استعظموا المسيح
نصرانیانو دوی د عیسی علیه السلام تعظیم کو به حیث په دا شان سره یترفع چې د اوچتاو من ان یکون عبدا من عباد الله د الله بنده نه ګڼو د بندګۍ نه اوچتاو بل ينبغي ان يكون ابنا له دوی دا به مناسب ده چې د الله بنده نه بلکې د الله زوی دي شي دوی دې ته اوچتاو ولی دا سه اوچتاو لانه مجرد لا اب له دا مجرد دلته معنا دا نه ده چې مجرد د ماده نه ماده خو دی نه دي بلکې مراد دا ده چې مجرد د ابنا عام انسانان پیدا کیږي د پلار او د مور نه د مور شته او پلار نشته نو دا عجیب وخه نو الله فرمایي که تاسو ته د عیسی علیه السلام پیدایش عجیب ښکاري چې پلار نشته او زوی ورته وایي بیا خو پرشتي په دې مسله کې ډېرې عجیبه دي ځکه خو د هغې پلار او مور دواړه نشته نو دې تعجب کې مسله په بر روانه ده لکه څنګه چې سورۃ آل عمران کې تاسو وایي ان مثل عیسی عند الله کمثل آدم د عیسی علیه السلام مثال الله د آدم علیه السلام په شان ذکر کوي نو البته څلور توجیهات مون ترجمه کې کوو یو توجیه کوو دا چې کوم دی تشبیه د غریب د اغرب سره توجیه تشبیه دا د غریب چې د عیسی علیه السلام پیدایش دی بغیر د پلار نه غریب ده الله تشبیه ورکړي د آدم علیه السلام سره هغه بے پلار او بے مور دی دا تشبیه د غریب ده د اغرب سره نو دلته ترقی د غریب د چې عیسی علیه السلام دی اغرب ته چې فرشتي دي او نه چې کوم دی په افضلیت کې دا د تشبیهاتو مسله ده چې کوم د هغه فرشتي په دې کې ډیر اغرب دي جواب دار چې نصارا دې چې کوم دی ينبغي يكون ابنا له ذکر انه مجرد لا اب له وكان يبرئ او وكان دغ عيسى عليه السلام يبرئ الاكمه دغه جوړول پیدایشي لاندې ول ابرص او برګ مرز والا ويحيي الموتى او جمد کول مړو بخلاف سائر عباد الله تعالى من بني ادم باقي انسانان خدا سي نشي کوله فرد عليهم الله په دوی رد وکړي بانه لا يستنكفوا دغه عيسى عليه السلام اعراض نه کوي من ذلك دغه بندګین المسيح مسيح عليه السلام ولا من هو او نه اعراض کی هغه څوک اعلى منه چې هغه چود دي د عیسی علیه السلام نه چود دي د عیسی علیه السلام نه خو په هاذا المعنى په دقه معنا کې ارزه کې نو په دې معنا کې وهم الملائکه الذين دعوا فرشتي دل اب لهم ولا امه نو ولا پلاشت نو ولا مرشتي او يقدرون دا فرشتي قادر دي باذن الله دا الله په حکم على افعال الاقوى فدس افعال چې هغه ډیر قوت ولادي واعجب او ډیر عجیب دي من ابراء الاكمه والابرص د جوړولو د ډون او د برګ مرزنا د دینم عجیب دي واحياء الموتى او د جمدي کولو د مړونه د ترقی دلته چې ترقی راغلی دا والعلم چتواله راغلی دي انما هو في امر تجردي دا په امر د تجرد کې ترقی ده ک عیسی علیه السلام مجرد نو فرشتي دا غینه اجردي دي واظهار الاثار القويه او دا ترقی راغلی په اظهار د اثار قویو کې لا فی مطلق الکمال والشرف دلته ترقی په مطلق کمال او شرافت کې نه ده نو فلا دلاله علی افضلیت الملائکه پدې کې دلیل نشته په افضلیت د فرشتو باندې چې ګینی فرشتي افضل دي پدې کې چې کوم دې ایس چې کوم دې ترقی پکې دې کې نه ده والله سبحانه وتعالى اعلم بالصواب واليه المرجع والمآب وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين ار کلام کې چې کوم د خو بیان هم وی نقصان هم وی دی وی چې صلی الله علیه وعلى آله ونور عرشه درود ویل څنګه دي نو دغه الفاظ باندې درود شریف ماته نه معلوم مسله دی چې آیا په درود کې هغه کلمات ویل چې کوم د شارع نه نقل دي او کنه هر کلمه باندې درود ویل شي علامه الوسی رحمه الله روح المانی کې دا تحقیق کړی دی دو قول ورپکې دي یو قول دا دی چې درود به هغه وایي چې د پیغمبر نه نقل دی بل بنه وایي بنا په دې باندې بیا بل درود نشي ویلې دویم قول دا دی چې هر کلمه چې په نبی له سلام درود ثابتې نو ویلې شي به اجازه ګرځي کې دوه قول علامه الوسی روح المانی کې ذکر کړی دي کم چې کلمات تاویل دي نو داسې کلمات ماته په نقل کې ندي معلوم او بیا کدا صحیح توجیه کوي نو کولای شي و نور عرشه پیغمبر علیہ السلام دا منور د عرش دی منور د عرش نشه دا منور د عالم دی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام افضل د عرش نه دی نو منور واله څه خبره ده نبی علیہ السلام
افضل دی د عرشنا نو منور والی سی شه دی منور والی خودستو خبره ده نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ته چې الله کم دین ورکړی دی کم امت ورکړی کم فضایل ورکړي دي دا عرش روخانه کیږي خو پم دی دین روخانه کیږي چې دا تاسو په شان بندگان لګي دي نو دا چې کم دی منور د عرش دی دا معنا ده او که سبله معنا غلطه کې چې کم دی نو بیا موږ ته پته نشته دی خجی ضروری حاجت ایک ساتھی کی ماں بیمار ہے جی رشتہ کے لیے دعا بہر کیف ادا چکم دے عقائد و کتاب تاسوبی نو دا گور صرف ظاہری راہنمائی وی عقائد دا بنیادی چیز وی پدے کے بچکم دے کلک اسے گی زکتا سوے چ سو نہ فتنی جوڑی گی سمر انسان غلط لارو تزی عمدق چکم دے بنیاد شروش نو تا مختصر عقائد معلوم کرو دا اهل حق و عقائد دی معلوم کړل کم خلق چې په نورو جماعتونو کې کم خلق په نورو لارو روان دي ځان ته نمونه بدلوي نو ته به احتیاط سره چلن کې اسې نه چې کوم د چا په نوم دوکش کردار ته به ګورو چې کردار یې څنګه دی کردار چې کوم دی د اهل سنت د عقیدې برابر دی کم عمل وړاندې کوي د اهل سنت د عقیدې برابر دی جو ټیک ده د اهل سنت د عقیدې برابر نه دی مردود دی اهل سنت تاسو چاته وای حدیث مبارکه دی کتاب کې وې ما انا علیه و اصحابی ما انا علیه دا فریقین ناجیه ما انا علی د پیغمبر سنت دی و اصحابی دا جماعت دی کم سړی د پیغمبر د سنت پسې روان دی کم سړی د جماعت د صحابه پسې روان دی دا اهل سنت دی او کدی پسې روان نه دی ځان د پاره څومره خیسته خپل نوم ایښی دی معتزله او ذات نوم کې خود اهل العدل والتوحید امت وته گمراه وي څوک به ځان ته بل داسې خیسته نوم ږدي اوس وایي چې صاحب د سنت پسې روانې که نه د خپل خواهش پسې روانې آیا جماعت د صحابو پسې روانې که نه د خپل خواهش پسې روانې او که ته وایې چې حضرت عثمان دا کړي دي عمر دا کړي پلانی دا کړي پلانی دا کړي پته لګي جماعت د صحابو پسې روانې سنت والا نه جماعت والا نه ښه همدغه رنګې چې صحابه او حضراتو په کومه خبره باندې اتفاق کړی بطوري مثال درته ویمه شل رکعاته تراویح دي په دې باندې که هر څه مخکې لږ دی او که ډېر دی او ثبوت شته او که نه خو د حضرت عمر سے په زمانه کې څه وشوله لکه اجماع اتفاق وشو یو سړی شل رکعاته نه مني دی په جماعت کې نه دی دا جماعت وایي څه شي ته جماعت همدقې ته وایي چې په دغه وخت کې خلفای ثلاثه موجود دي په زرګونو صحابه موجود دي چاته نه خلاف نه دی کړی او چې اوس تر پاسېږي کو جابودین او شل رکعاته نشته او ځان ته چې کوم د اهل سنت او الجماعت ته چا ویری چې ته په جماعت کې دا خو جماعت پرې خو ده یا دی وخت کې هغه خلک چې کوم مرتکبین الحرام دي خزل طلاق ورکی درې او بیا چې کم دی وی درې په یو حساب دی وی دا د عمر فیصلی دی او مخکې چې کم دیونه دا په خپل ځای مسله ده چې دا د پیغمبر نه ثابت ده دا چې کم د مخکې نه مسله ثابت ده خو زه ستاسو په قول باندې ستاسو په قول باندې چې د عمر سے په زمانه کې اتفاق په دی رالی چې درې طلاق درې دی او اوس یې ته نه مني نو تا جماعت د صحابه ومنو ځان ته څنګه چې کم دی جماعت وایي مونږ چې ځان ته اهل سنت وایو جماعت وایو د دې پسې روان یو ښه نو عقایدو کې به پوره احتیاط کوي چې کوم دی خطا نشي لہذا هغه سړی کردار ته به ګوري ځان باندې ښایسته ښایسته نمونه کېږي خولې چالاکه وي تا ته وایي ته مبتدع نو ته به رښتیا مبتدع منو راځه چې کوم دی دواړه دا امسا په امسا وجنګو چې وګورو چې ته مبتدع که زه مبتدع یم نو ان شاء الله چې په دلیل میدان کې ګوري نو اهل سنت والجماعت داسې خلک دي چې کوم دی ار مقبل دوی چیلنج ورکوي باطل ته او د اهل سنت ار بچي چې کم ځای ته لاړ شي هغه خپل کردار واضح کوي دغه سړی ما او دا مې عقیده ده او په دې مسلک ولاړې خو چېرته به اوم ته دا معلوم نه کړي چې کوم دی چې هغه د خپل عقیده پټه کړي نور ګوري چې کوم دی څوک د صحابو دشمنان وي څوک د پیغمبر دشمنان وي څوک د اجماع دشمنان وي څوک د قیاس دشمنان وي ناغه بازار پټ کړي چې کم دی یره چې زه خو حنفي یم زه خو پلار کې یم روسته به بیا خپل زهر خوري نو روستو چې کم دی خپل کتا کې د خپل عقیده د حقانیت وینه پټي ولي ښکارا برملا خبره کو دایم کم څنګه چې موږ برملا خبره کو د قشی ما چې کم دی د عقیده د دغه مې کردار دی چې څنګه می اول کردار هغه می اوسم دی تر مرګ می دغه کردار دی په دې ژوند منم او په دې مرګ منم او د چا سره چې مرګرم دا وې سره حشر منم لہذا
خپل عقیده چې کلک او مضبوطه ساتي او سره دا چې کوم څه ویلې شو نو تاسو ته مې ابتدا کې وې چې ګوره عقیده کې موږ صرف دغه یو کتاب پڑھاو او سره دویم دغه بل کتاب چې کوم د عقیده ته حاوی ده نو حتی الوس الحمدلله زه کافي زور په دې باندې اچوم تاسو درس چې کوم د وکړو چې خپ اهتمام سره چې طالب په دې پوه شي خو اهتمام سره درس کو چې طالب پوه شي د هر خبرې وضاحت کو دسې هغه بل کتاب دی هغه مختلف بعضې لیکل کړي نه هغه لیکل ناکافي دي چې ناکافي دي نو مجبورن چې کوم دی مونږ خلک اوچت کوو ته دویم ټکی دا دی بعضې کسانو لیکل کړي دي خو کتاب روخي بل طرف ته اړولی دی دا کتاب د اهل سنت والجماعت دی دا امام طحاوی رحمه الله کتاب دی دا د احناف لوی عالم دی او کلک حنفی دی دا غي باوجود چې کوم دی کتاب باندې بازي لیکل کړي شوی دی روخي بل طرف ته اړولې دی چې کوم دی نو مجبورن موږ په کتاب هغه لیکل وکړو چې کوم واقعا د قران نه د حدیث نه عقاید ثابت دي نو تاسو هغه وکړه چې موږ پکې اخوا دي خبرکواسونه نه دي کړی عقیده مصدا قران نه کوم ځای نه ثابت ده حدیث نه د کوم ځای نه ثابت ده بیا زمون عقیده دا مقابل کې بلکې سوی هغه مقابل په سبانه دوکه شوی دی نو ټوس خبرې مو ذکر کړي چې څنګه د کتاب روح د الحمدلله خپل کوشش هم هغه انداز باندې کړي الله دې قبول کړي نو کتاب کې تاسو ته راهنمایي وشوله د دې نه اخوا تاسو بچ کم د خبره دا کتاب دی د دې شرح دی د دې نه علاوه نور کتابونه دي اخوا بچ کم د دا درس کېدو خیالي به درس کېدل امور عامه به درس کېدا مواقف به درس کېدو نو هغه ټکی اوس خلک نه ګوري خو بیا دو کنش الله دې زموږ استاد استقامت نصیب کړي درود شریف وایي اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما الہ العالمین کم کتاب چې ولوستې شو الله دې ملګرو ته په دې باندې پوهه نصیب کړي کم چې د عقاید او راهنمایي وکړې شو الله صحیح عقیده زموږ نصیب کړي الله په دې زموږ تمسک نصیب کړي پروردګار موږ د زایغین او د زیغ نه محفوظ وساتل کړي اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم ارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه الہ العالمین مصنف رحمه الله چې څومره مهنت کړې ده د دې شارحین محشیان څومره چا سای کړي الله د ټولو د پاره چې کوم د قبرونو د انوارو ډکې څوک جمدی دي الله دا غي عمر دراز د نیکو اعمال د پاره نصیب کړي د دې کتاب نه علاوه نور مصنفینو چې څونه کتابونه شرعي لیکلي الله د ټولو په جوړو کې خیر واچولې کې د ټولو آخرت ژوندۍ خسته کې الہ العالمین زمون وګړه ژوندۍ د خپل طاعت د پاره نصیب کړي پروردگار عالم دې مدرسه کې چې څونه اکابر تیر شوی دي حضرت محتمیم صاحب عجیب باغ لګولې استاسو د پاره د امت د پاره الله داغه د مهنت داغه د پاره د آخرت په خزانو کې جمع کې داغه قبر د انوارو ډک کې داغه برکات داغه په اولاد باندې حضرت شیخ صاحب داغه بچي ټول باندې الله دا برکات نازل کړي الله چې کوم دې څونه مدرسین د دې مدرسې شيوخ حضرات وفات دي د نورو مدارس الله د ټولو دا زندگی الله خیسته کی څومره جمدی دي الله وګړه زندگی نصیب کی موجوده سونه استادان طالبان دلته خدمات کی الہ العالمین دا وی سونه حاجات خپل احسان سره پوره کی افات و بلیات و نظم د ټول حفاظت نصیب کی الله د مدرسې مزید ترقی نصیب کی الله ظاهری باطینی تعمیر نصیب کی څومره د مدرسې ضرورتونه دی الله خپل احسان سره پوره کی زمون ګرد نواسونه مسلمانان آباد دي خصوصا تمام ملک عموما تمام دنیا د هغه نه عام الله د ټولو جوړو کې خیر واچولې کی الله دوی د مدرسې سره احسان کوي الله تور سره احسان وکي الله دوی د طالبانو حاجتونه ضرورتونه پوره کوي الله دوی حاجات پوره کوي الہ العالمین زمون ژوند زندگی په دین باندې خسته کی الله زمون سونه ضرورتونه دي ستا په علم کې دي په خپل احسان سره پوره کی کمالګرو چټونه را لېګلې دي الله ستا په علم کې دا وی ضرورتونه دي دا وی حاجتونه دي الله پاک چې ساسو سوال کړي څومره حاجات پیش کړي الله تمام حاجتونه پوره کړي الہ العالمین د دین حاجت وی د دنیا وی د آخرت وی تمام حاجتونه الله پوره کړي مریضانو ته شفا کامله نصیب کړي الہ العالمین قرضداري د قرضونو اخلاص کړي الله د دوی د نوجوانیان الله په دین باندې ورک الہ العالمین عفت سره د ټول ملګرو کورونه آباد کړي د تمام امتی مسلمان نارینا زنانا الله د ابي عفت نصیب کړي څومره د بد امنه څومره د بے حیايي الله دا چې کوم د لهرونه روان دي الله زموږ حفاظت نصیب کړي الله زموږ د ایمان حفاظت وکړي زموږ د اعمال حفاظت وکړي الله زموږ د مساجد زموږ د مدرسو زموږ د مرکزونو الله حفاظت وکړي الله د تمام امت مسلمه
الله حفاظت وکي د مسلمانانو د ملکونو حفاظت وکي الله خصوصا د پاکستان حفاظت وکي الله د مسلمانانو کور دی مسلمانانو علما دیندار خلک پکې آباد دي الله د پاکستان د هر یو فرد د هر خطې الله حفاظت نصیب کړي څومره مسلمانانو ملکونو کې شرونه دي آفات دي الله خپل احسان سره دغه شرور ختم کړي الله الته امن راوستل کړي څومره کافران بی دینه مسلمانانو باندې ظلمونه کوي الله ستا بندګان دي هدایت ورته وکړي اصلاح نصیب کړي الله که ازری بدبخت وي د ایمان حصے نه الله مخدز مکه نه لري کړي اشان د عادیانو سمودیانو تباہ و برباد کی الله د مسلمانانو ملکونه دا وینا محفوظ کی تمام ملکونو کې الله امن راوستل کی خصوصا افغانستان د ډېر زمانې نه په جنگونو کې اوس الله امن راوستل الله دا وی په کوندو باندې دا وی په یتیمانانو باندې الله شفقت او رحم وکي الله دا ملک آباد کی اسلامی حکومت پکې نافذ کی الله علما کامیاب کی اسلامی نفاذ دا حکم الله دا غي پلاس باندې راوستل کی الله استقامت نصیب کی الہ العالمین همیشه د پر دینی خدمت زمون نواغستل کی الله زمون خدمات الله قابل د قبول ندی په خپل احسان قبول کی الہ العالمین زمون خوخی که زمون خوخنی همیشه دینی خدمت زمون نواغستل کی د دې نعمت نه الله من محروم مگر زئی الله ستا په احسان باندې موږ راغلی په خپل احسان باندې الله زموږ استقامت نصیب کړي رحیم کریم ذات ډېر لوی پردې دې را باندې اچولي آخرت کې را باندې پردې واچوي الله د آخرت عظیم ورځ انبیاء علیهم السلام اولیاء اولین آخرین براجم الله دا رسوایی نظم حفاظت نصیب کی ستار ذات فرد را الله د جهنم د عذاب نه د حشر د عذاب نه د قبر د عذاب نه پناه وړو متفانه نصیب کی الله جنت فردوس ته په خپل فضل باندې داخل کی ستا پر رحم باندې داخل کی الہ العالمین څومره مدارس د الله حفاظت نصیب کی الله د مراکز او حفاظت نصیب کی د حرمین شریفین الله حفاظت نصیب کی کما وبا په دنیا باندې خوره د الله د امت مسلمه حفاظت وکي الله وبا شته یا نشته الله پاک مسلمانان د دې مصیبت نه خلاص کی الله زمون مرکزونه زمون حرمین زمون د عبادت د پر کولو الله د حرم شریف بار بار ملاقات نصیب کی د حج او د عمره متقبله او نصیب زمون کو کی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام د روضه مبارک بار بار ملاقات نصیب کی نبی کریم علیہ السلام او د صحابه په صحبت کې الله زمون حشر نصیب کی الہ العالمین زمون اولاد تر قیامت سوم راځي الله دینی خدمات ته نواغستل الله د بی دینه زمون حفاظت نصیب کی پروردگار عالم د چا څومره حاجات امت مسلمه کې د ټول حاجات پوره کی الله خیر خاتمه زمون په ایمان کې صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین مبارک